د اصلاحي بیاناتو دپاره او همدارنګه هسته هسته حمدونو نعتونو او د نظمونو دپاره زموږ د یوټیوب چینل توحیدی اسلامیک افیشل ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ګنټې نشان هم دباو کړئ چې نوي ویډیوز ټولو نه اول تاسو ته ملويږي. توحیدی اسلامیک بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. منغا د تفسیر د قرآن کریم نامخ کے سو اصول او مبادی بیانو. دا اصول او مبادی دو قسم یو آغدی چغا د دے زائد پات کے دو دی پنج پیر کے د اسے دو او دا یو سو رزی یو زائے خو گزران کولو دی. دویم قسم آغا اصول دی چغا د فهم د قرآن کریم سره تعلق ساتی. اول اصول چې دے زائے کے د پات کی دو دی حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہ چک دا کلنا دا دورہ تفسیر شروع کرے وا دا غین بعد بیا ما دا خبل وسع و طاقت مطابق دا اللہ پا کرم باد شروع کرے دا دا یو کم اتیائیما دورہ تفسیر دا دا اولنا چکم اصولو پا دے زائی کے دا پاتی کے دو نو آغا اصول ننم دی آغا با انشاءاللہ سباومی آغا با بیاومی ترسو چدا دورہ تفسیر گی. اول دا چدے زائی کے کم طلبا چاہ دا قرآن کریم دا زدکڑ دا پار راغلی نو غیبا صرف او صرف د قرآن کریم د تفسیر سره تعلق ساتی. دا سے بنی چې چازان سره کشران راوستی سو گواتا د صرف کتاب نه وای سو گواتا د نحوی وای سو گواتا د منطق وای نګواړی او گلوی نو غیبا یاد قرآن کریم الفاظ او یاد قرآن کریم معانی او تفسیر اغزدہ کئی. دویم دا چپکمو جماعتنو کے پکمو بیٹکنو او دیرو او اجرو کے طلبا دے رئی نو کاغذ دو کا سی او کاغذ شل کا سی او کاغذ سل کا سی نائب آنن زان لا امیر او نائب امیر او ناظم مقرر کی چداغی آئندہ جوان اغا پا اجتماعیت باندی تیر شی بغیر دا امیرا جوان تیرول دا خلاف سنت دی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ بدو صحابہ لے گل یو بے والا امیر کو منگا ہم زانتا متبین دا سنتو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وایو نو منگا ہم دا کوشش کرو چی خلاف سنت زمنگا جوان تیر نشی. امیر بے مقرر کو او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم کرو اسمو و اتویو ولو کان عبدا حبشیا
یا روایت کے راضی رأسو کا زبیبتن تا صبح دخبل امیر خبرہ منئی دا امیر اطاعت بکوئی اگر کاغا غلام حبشی ولے نہیں تک توری زگا حبش آغا تور درنگ نہ نو کاغا غلام حبشی رأسو کا زبیبتن او داغ سر دوس کے عمرہ د ممیز عمرہ یعنی وڑو کے سری نو بیا بے امتاس و اطاعت کوئی او صحیح مسلم کی روایت راجی مر را من امیر ہی شیئن یکرہ فلیصبر امر بالا میں راوڑے دے چا چخبل امیر کے او کارولی دا چاغا دتا بد خیاری چا دا امیر سے خو نکڑل دا کار خو نک دتا پسڑک دارالل دتا غا کار بد خیاری دا نو بیاوم فلیصبر دے با صبر کئی دا بنوئی چھے امیر سے ابدا اکڑاو امیر سے ابدا اکڑاو دائے والے اکڑاو گدا سے کڑے وے گدا سے کڑے وے بس اطاعت دا امیر با کئی ورپسے راضی من خرج من الطاعت وفارق الجماعت فمات مات میتتن جاہلیتن سوک چھے دا امیر دا اطاعت نا اود دا امیر اطاعت او نکا او داغ جماعت او داغ ڈل نجدا ش فمات مات میتتن جاہلیتن نو دے چھ مرش نو پا مرد جاہلیت باندے مرش دورا سخ الفاظ دانا چھ امیر با معصومی امیر نا بخطاؤں کی گی و امیر کے اوکار غلط علی دو نو بیابم تا صبر کے تب اپا امیر رد نکے صبر بکے او کدا امیر اطاعت دے پریخو دا فماتا ماتا میتتن جاہلیتن او دے مرشا نو پا مرد جاہلیت مرشا ملا و طالب اکثر یو غلط کارو کی او بیاغل دلیل امگوری او دان لے رواکیو ما دکا دا ملا و طالب شیطان ملائیو سناسا نو اولا بیا جواز لارم گوری نو ضربا و یرد آ نافرمانی اکڑاو لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق پکین آقا با معصیت دا خالق نی خود دا پا نظر کی بخکاری قرآن کریم کے دا طالوت واقعہ ذکر کئی نو آقای پا لار روان دی آقا خبر رئیت تاوئی مخ کی اوال را روان دا او داغین با او بنس کئی الا من اعترف غرفتا بیدی ہاں کئی او لپس کئی خیر دے او بنس کئی او بس کل اغا جائزو رواو ناروانو و امیر و اتوی نبیس کئی نو چه چاو نس کلی نو اغا کامیاب شو چاچے اس کے لئے نوغا رستو پاتی شو امیر یا حکمو کا اگا بھی پوئی کی بس داغا بمانئی نو تاسو بزان لا امیران جوڑ کئی او بیا یاو ستاسو عمومی امیر بئی کبیام سا مسالی نو تاسو با امیر سر چیڑ چاڑ نکوئی تاسو با خپل عمومی امیر توائی چھ زمنگ امیر سیب دا کار کئی نو تا تا منگا شکایت راوڑے دے امیر مشر امیر بے پویا کی او گن پوئی گی امیر بے بدل کی ستاس عمومی امیر دا ٹولو طلاباو دا ٹولو مرگرو غبدا مولانا عتیق اللہ عباسندی چاہ زمنگا سابقہ امیر دے او دے زائے پہ اصول او قواعد و باندے خب ہوا دے مولانا عتیق اللہ عباسندی اغب اسلاس و امیری عمومی
سما صلاح بلا کے راشی نخبلا امیر بتانگوئی نہ رازی بندت ابوائے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے گلیو یو اللہ امیر مقرر کرے حدیث کے راضی امیر بچی مزور کو ناغ بچی مز کی سورہ فاتحہ ہوئے ور پسے بے قرآد یو سورتو کو ناغ سر بے سورہ اخلاص و میوزائے کو دینور تاغ کار ساجی بغم دخارا شو چار یو سورت سر تو سورہ اخلاص یوزائے کے خدای نو کڑی چاغ خپل امیر د گریوان نه نیولې او چې داد سے شروع کړی یا ولی داس کې ناغی غاگ نکو چوا پس رالل نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے شکایاتو کو چدبا منگلا مزرا کو نو آریا و رکات کی سورہ اخلاص بے ور سروی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ور دوی اگر آو گواڑی اگا میری راو گوختو اغت اوی تاول دا سکار کو اغوت اوی دی کہ دا اللہ صفت دے زدی سر مینا کو نیت سیو ارادہ سیو نبی علیہ السلام اور دوی دی دا مینا بتا جنت تبوزی نور سو نوی کو اغیم داو نکڑل چا غفل امیر سر شر جوڑ کرے ہو چا تولی دا سکے ولی دا سکے داغی نہ دا سبق منگتا ملاوی گی دا امیر خلاف شیطان ڈیر کار کئی دکہ دا مسلمانان اتفاق اتحاد داغ نہ برداشت کئی تسنس کئی نہ شیطان دا کوشش کئی چ دا امیر خلاف خلق علم سئی چ اتفاق او اتحاد مسلمانان تسنس چی نو داغی علاج ام خیلے کم سڑے چ دا امیر خلاف خبرہ کئی پخ دغی کئی لے جا خدا یرک امیر سے ابدا سے کڑے ہوئے امیر سے ابدا سے کڑے ہوئے دا منافی کی چگا کل ادا سے خبرہ کئی زکا دے سر افتراج پیدا کئی نو تاسو بخبل امیر تا شکایتی نو کوئی بوتا وائی بوتا انسانی او کاغا بیاؤں اگر خبرہ باندھے خپلا نہ پوئے گی نو بیا با عمومی امیر سر پہ خبرہ کوئی استاس و بدا اختیار نہیں چتاس و بدا امیر خلاف ہو گئی لگا جماعت کے یا دیرا کے چد امیر سر چا خلاف راشی نو زب یاد اگر خبرہ نہ منم زد امیر منم کسمی کی خواہ کہ نہیں نو ہم بستر والا بزا منگ سرد جوان نہ تیری گی خود امیر سرد مامور روغ نہ کی گی مامور با اطاعت کئی مامور با منی دا امیر دا مامور چھ روغ شروع شی نو بیا کار روان شی مامور با اطاعتی بس دک نبی علیہ السلام علی و اطوی و بس اطاعت ویلے دیم نو تاسو بزان لا امیران جوڑ کئی یو بستاس عمومی امیری مولانا عتیق اللہ ابا سندی سخبر نو اغسر بکوئی بل دا چزمنگا دل دے پا پنج پیر کے الحمدللہ ثم الحمدللہ یا خواہش عقلوں کے چپکم و زائنوں کے طلبا دے ردی پنج پیر کے خو یو تنم دا سی نشتا چاغا زمنگا د مسئلے خلافی یا د جماعت خلافی ٹول متفق او متحد دی او ٹول طلباء تا خوشحالی گی چھ طالبان را روان دی او منگ با خدمت کو ہر یو سڑے ملا تڑی او بڑی وی او مٹے راکا گی چھ منگ با د طلباء خدمت کو او پا دے کلی کے دا عام خبر دا چھ چا دا طلباء دیر خدمتو کا دا اگر ٹول کار دیر پا خوشحالی تیری گی او چا چھ خدمت کامو کا
نو دا آغا کم او چا چه و نکن و آغا دا نعمت نا محروم شی نو ٹول خدمت کئی پا جماعتونو کے منگ تا تعداد معلوم دے منگ سارا لکلے لیس لے دی جماعت کے دورا کسان دی کے دورا دی کے دورا دا کلی والا اگئی طلباؤ کے اس کار نلری وہ طلبا راولگی او اگئی کلی والا تا وہ یر منگ دا کسان پورے ہوتا امیر صاحب تا وہ اچھے نور نرالی گی دا کم جماعت نا چھے امیر یہ او داغی نا دا شکایت راگے نو داغا جماعت ٹول طالبان با بل جماعت تا لیگو اگی جماعت تا بیا نور طالبان لیگو بیا بزائی گی نو یو امیر با دا نکی ہاں گزارا نکی گی نو خپل امیر تا بوئی چھے چونکہ لا رنبائی رزی دی او زمانگا گزارا لگا گرانا دا نو خیر دے منگتا لگ کسان کم کا یا لا مر آلے گا خود کلی والا تا با شکایت نکی دکائی خپا کی گی پا طلباو باندے نو آگئی بیا ہوئی نو ویرہ کا کسان کم کرل او کمنگ علی گو نو دانوئی چھے واپس لار چھے زکا آگئی گناہ و جرم گنی او دیو ما چھے دا قرآن تالیبی او بسترائی راغستی او ستر استو مانے او جماعت درشی اتوا توائی دل دیزائی نیشتے واپس دا دا ما تا دنیا کے گناہ کبیرخ کاری او دا لوی جرم دے چستا دا وجہ اگا بدل شی او اگا واپس لار شی سیارا زائی نیشتے نو زن شمپاتی کے دے زان لہم تاوانو کی تا لہم تاوانو کی نو طالب با واپس کوئی نا کم جماعت تا چا امیر سے طالبانو لے گل نو تاسو با طالب واپس نو تاسو را لے گئی کلی والا خواڑو دے کی خبر آم نا کئی و امیر وقتا شکال آزاری کنا دائی کلا کلا روانے کئی ازب پوئے گم بیا بل دا چدل دے پنج بیر تا دے درس قرآن لا ٹول دا اشاد و توحید و سننا والا نہیں را گلی پدے کے دا نور و تنظیمن و طلبہ امی پدے کے دا سے امی چھ دا غی عقیدہ ام دیرہ برابر نہیں خطا سو بدا غی ام احترام و عزت کوئی ہاں سرازی تیری شی پخپل آغا پوئے شی کہ زمان خبرہ حقی سیی نو ایمانی او کہ سیی نہیں نو بس بستر والی او زی خدا بنی چھ دا نور و تنظیمن و طلبائی او آغای دیدی دا بے جون دا آغای لگولی او بیا دیدل تی پرچار کئی او دا آغای خبری که دا سی کسی چھ اگر دا مرضی گونتی او ٹنگی دے نشی نو بیا آغای دا نن ندی بیستر والی او واپس دیدل تی نپاتی کی گی چھ سباب بیزتای زی نن دی آغای بیستر والی او زی دی دل دی موز تراوی اگا با دا مذہب انفی مطابق کوئی منگ نور مذاہب تا غلط نو آئیو اگا ہم برحق دی و چونکہ دا آغی دا وجنا بیا افتراق جوڑی گی زکا یو با یو سا کئی بل با بل سا کئی بیا با پائی کے باس رازی نو دیز آئی کے بعد مذہب انفی مطابق جو انتی روئی موز تراوی داغی مطابق دے زائتا دراتلو دا پارا منگا یاو ٹیم مقرر کرائی حاضری چھ آتا بجے با منگا درس شروع کرو نو تاسو ٹک چھ دو منٹا کم آتا بجی چھ تاسو پخبل زائی باندے ناسی داغی نرستو بز طالب درنا نپریدم بار کسو کسی در ڈڈی شوکی نی چھ کل کمبر تا ڈڈا والے او کل دیوال تا ڈڈا والے در ڈڈی شوکیان یی از سبق شوکیان نی دیر نو کاغا در ڈڈی شوکیانی نو بیادی بار کی نی ہاں زائی نی اگا جدا خبر مجبوری خود دن نبا بیا سوک نرازی سبق چھ سنگا ختمی گی نو خپل ریل خپل قرآن مجید
خپل جا نماز هغه بزان سره والی دی ځای کې بیا صفائی کیږي نو بیا به ورپسې ګرځئ یا بیا به مومئ نه. سبق چې څنګه ختم شي فوراً به خپلو ځایونو ته ځئ، یا که بهر چکر وي غر پله ځئ پټو کې ځان له سبق یاد وي، نو هیڅ پروا نشته پنجبیر کې سیاره نشته، کم ځای کې چې کینئ کم خوا چې ځئ هر څوک با احترام و عزت کوي. دل دے طالب تا پدرون نظر کا تیشی خوچ طالبی، او کد طالب پا جامع کے غل راغ لئی، بدماش راغ لئی، لوفر لفنگ راغ لئی، نو بیا منگ پا کلی کے ام مرگری اگا منگا پا دے مقرر کری جو پا طالبانو نظر ساتی، نو بیا آگئی منگ تاوئی فلانی جماعت کے فلانے طالب اگا دا سے دے فلانے، نو بیا اگر طالب پہ بھی عزت آئے باندھ دے زائن رسختی گی نو خد آئی چدل تے بعد طالب جو انتیر ہوئی مدرسے تا چرازائی نو خپلے چپلے سپلائے بوٹان اگر بعد گیٹ نہ باہر ہو باسائی، ہاں دا چا چپلے سپلائے بوٹان قیمتی یا پہ خپکی گی، نو یو شاپنگ بیگ بو جڑ گئے دا کپڑی یا پلاسٹک اگا با زان لوالی، نو ای که بخپل پیزار کی دی زان سرے را لی خیر دی کی دی خود دا غصی با سپلائی نک دی چھ دی رہی او دای پرو دی سپلو دکان تی جوڑ کردی دا غصی چھ پرتی ابی امونگ اچھا تی گو باہر او گور دو، نو دا غصی با نک دی سب پلاسٹک شاپنگ بیگ کی یا دا کپڑی پا بو جائے کی یا بل سے سادر کی اتڑی کچھ شگے او خاور دن پہ جماعت کے نو ارزی گی، ذکر جماعت کے سپائی پکاری ازار ایت الرجل یتعاہد المسجد فشدو لہو بالایمان، کل چتایا او سڑے اولی دا چگر جماعت سرمینہ کئی جماعت سپاس آتی فشدو لہو بالایمان نو غلط ایمان شہادتو کئی، نو دا جماعت دے او سو پکے کارم شروع دے الحمدللہ ستاو دا پارا من کوشش کہو چھ خز آئیو نئی خ باترومو نئی خز او دا زائیو نئی الحمدللہ او دیر خز آئیو نئی برابر شو دا اپلا ور سر زما کورو اگا میں مدرسی سر کڑے دے دا زائی پکے جوڑ چھ خخوانناک برد زنانو دا پارا باتھرومونا د چاردام زایونا خ مزیدار جوړ شو سلک کار پاتے دے نو هغې سره لږه گزاره وکئ احتیاط وکئ یا خوا مزئ چې هغه مکمل شي او برابر شي، نو کار هم شروع دے نو تاسو به اسې په مدرسه کې نه کینئ، بس چې سبا ختم شي نو تاسو به سیدھا ځئ کم ټیم چې موږ مقرر کړی نو دا هغه ټیم نه به دوه منټه مخکې ځان را رسوی او دې رای بناسئ دا بره ګیلری چې دا نو دغه د میلمانو ځای دی، ځکه د درس ټیم کې میلمانه راشي او بیا د ناستې ځای د هغوی نی هغوی لږ ساعت له راشي نو دغه د میلمانو ځای دی، نن خو ناسئ سبا به دغه کې یو تن هم نه کینئ، نن تاسو میلمانه خیر دی د میلمانو په ځای کې ناسئ و سبا به دغه کې څوک نه کینی دا امیر سے دغه ځای کسان کې نهی چې میلمه راځي او دغه ځای نه به رسختیږي، نو دغه به د میلمانو د پاره وي. تاسو به د نن نه ځان له خپل قرآن مجید یو کابی یو پین کابی یو رف کابی وساتئ او یو هغه چاہے کہ بیا صفا لکل زان لکوئی پخوا علماء اللہ دے پہ رحمتو نولی گی دا غیبا یو کابی وا چاہے تبے وے مسودہ مسودہ این تورول چاہے با غی تورول کول زرزر بے لکل کول یو بوا مبیدہ چاہے بے بیا خپل زائی کے کہنا سر نو بیا بے صفا لکل. ابن الانباری اللہ دے پہ رحمتوں نے اڑی گی اگر دورا لکل کڑیو چھ سالور سوا سمدکونا ڈک دا اگر لکلو اگر پاتی شریو
ابن جوزی رحمت اللہ علیہ چکالا وفات کے دا نو آغا وصیتو کا چھ ما کم کلمونا جوڑ کری دکا زمانہ کی خدا پینونا و بال پینونا نو کلم بے جوڑو پائی بے لکل کو لو دوات کے بے کلم پورے کو چھ ما کم کلمونا جوڑ کری دی نو دا آغی اگا برا ما جمع کری دا نو چھ زا وفات شم نو پا آغی اوبا گرم کئی او ما پی علام بوئی مورخین ذکر کئی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ چکل وفات شا نو دا آغا کلمونو پا بورا باندے او پا گرم شوے آغا پہ علام بولے شا اب یاوم سا بورا پاتے شوے وا دور کلمونو جوڑ کریو دا لکلو دا پارا دارنگی امام دارمی رحمت اللہ علیہ یاو درس کے ناس تو استاذ درس کو آغا لکل کول مرگری طالبانو عقیدا سے اور پور لگو خاندل گونتے ٹوکا اکڑا چو استاس تک وقت نہیں دے لکھلو تنختے متوجہ نہیں نو آگا اخبل کتاب بند کر آگا شاگردان ہوتے ہوئے استاس و احادیث ہوئے نگئی گلی شو ورتے ہوئے استاز اتل سا حادیث ہوئے ڈومبے حدیث سند داؤ متن داؤ دیم سند داؤ متن داؤ دریم سند داؤ متن داؤ او شوروش او اتل سواڑ احادیث و تپیاد ہوئے لکلی امو یاد کڑی امو دغا سے علماء چاگئی با آغا مشہور محدث چاگا با درازی دا استاد نا لکلو کرل چا درس با ختم شا نو دا دجلی غاڑی لبا لار دریائی دجلی غاڑی لار مور ورلا سل ڈوڑای پا خڑی وی اغیزان سروڑی وی نو دجلی پا غاڑا یو کنج ہونتی بے یو کنست او بابا پا کرا ہوا تی نو یو ڈوڑای بے پائی کی خدا او چا سبے پا درس کی لکلیو نو بلا کاپی کاغذ بے راغست ہے اگا بے سپاکول دو چھ بدا سپاکول ڈوڑای با نرما شوی ہوا نو اگا بے پلا پلا پراواغست اگا بے او خوڑا بلا راز بیا نو چھ سل رازی تیرے دے دو بغداد ٹول علم حدیث را جمع کرے ہو او بیا راغے امور والا بیا سل ڈوڑای پا خیر کرے دو رئی سفر شورو کا کارا آگا خلقو کرے ہو نظان لبا یو کافی ہو گو رہی آئے کہ با درس و دوران کے زر زر لکل کوئی نو چھے آگا ہولی کئی واپس لار چھے نو بلا کافی راوالی آئے کہ زان لسفا ہولی کئی دا با ہم ڈیر پا کار بیا رازی دا بستاسو دا فائدی تاستا با پکی خیری کوشش داو کئی حج لچے سڑے زی نو قرآن کریم چھ ذکر دا غی کئی نو اللہ وی فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج رفس فسوق جدال دا و پا حج کے نہیں آو گا چاہو کرا نو جرو میں ہو کرا دا حج نا قرآن لوئے دے زکا دا حج فرضیت پا قرآن ثابت دے نو دا قرآن احترام دا حج نہ زیاد دے نو چھتا قرآن لرا شے او تا فسق کے تا بدعملی کے تا جگڑی کے دا مرگرو سارا او بیا دا قرآن دا مرگری سارا نو ستا عمل با اللہ سا قبول کی چرازی قرآن لا نو پزڑکی داو آئے چزا یاو زڑا کپڑیم سوک با میاو زائی غرزائی سوک با می بل زائی غرزائی او زبا بز زان با دا سی کما چی سو کٹیلا را کئیم زبا پشان گورن اللہ با تا علم کے علم دا خدای نعمت دے او نعمت اللہ نا احلا لنور گئی چنا احلی نزان کی احلیت پیدا کئی چی اللہ در اللہ زڑ صفا کی دماغ صفا کی او انوارات دا قرآن پا کیوا چے نو تاسو بدا کوشش کوئی چھ ہر طالب
هغه با خپل رور گنئی، هر مشر با خپل مشر گنئی، هر چنے او کشر آب خپل کشر رور او بچے گنئی. نستاسو بڑی خکلے جوان تیر شی، او دا اللہ کتاب بزدہ کئی، او دا اللہ کتاب بستاسو پزڑ کی کینی. زبا ام دا کوشش کوم، زد اللہ نا دعا کوم، ما اسم زچے درس لرازم زاو دا سکم دا خپل واس مطابق نوافلو کم، او زا ہمیشہ دا دعا کوم چې الله کم طلبا راغلی دا غی پزړه کې دا غی پسینو کې د قران ملغله رواچه، تاسو به هم دا دعا کوئی، ځان له به هم دعا کوئی. ډیر سیزونه په اعمال رواني، ډیر قابلان قابلان ملي دلی دي، الله دې نه پټه کار نه غسته، ځکه هی خلوص نه وو، دا غا عمل صحیح نه وو. او ډیر می سادهګان لی دلی دي، خوای کی خلوصی دا غی عمل خی دا غینا اللہ ڈیر کار والی، او ڈیر کار تینا اللہ پا دنیا کے والی، او امید دا غی عمل با ام اللہ قبول و منظور کرے، او آخر با ام اللہ خیستہ کی. کوشش دا کوئی چھ دا خدای کتاب وائی نو پا دے نیت چھ اللہ رانا رضا شی، او زما ذریعہ دا نجات او دا کامیابی اگرزی. من با ام انشاءاللہ دا کوشش کو چې تاسو ته خیر ورسی، مو مولای نه خو چې زوام چې سی غدا دا او ترکیب داد او دادې دا کې جردار شاو نسب دا شاو. زبا دا کوشش کوم چې هغه خبره کوم چې تاسو ته خیر رسی، فائدہ رسی. دا د شیخ القرآن په خلوص او درس روان شوی، او هغه به ان شاء الله رواني. ان آثارنا تدل علينا فانظروا بعدنا الى الاثار، زمنګ نخ به زمنګ په جوان دلالت کوي، او زمنګ نه بعد زمنګ نه خو تاو ګوري چې مونږه سکړیو. دې ځای کې بعضې مرګري هغه خدمت کوي، دې ځای خدمت د پاره ای، او ګڼ کسان دي. مولانا مومن ګل دے، صابر ناظم صاحب دے، سمیع الرحمان دے، شاد خان دے، نور دی، اگر دیدہ ذمہ دار کسان دی، چترال ملا دے، نور واحد دا دل دے خدمت کئی. نتاسو بدائی سر امرستا تعاون کوئی، سنور مرگری دی، فتح الرحمان دے، نتاسو خدمتگاران دے، استاسو خدمت کئی، تاسو بدائی سر مرگرتیا کوئی. انشاءاللہ دا سوا سالوی خط سالوی خرزی دا بڑی ری پخوان تیری شی، زان بک لگوی دا نچ توائز سابی حق سے بی ما او جی کنم مالا پا مدرسا کے زائیو، یو بیستراو یو کٹاو، دل دے گوردا کسی نشتے، دل دے کی سختی دا کلاکوالے دے، نزا خوب کو منو برانت خوب کے اکلاکوالے دے. نو کوشش کوئی زان کلک کئی، یو ہفتہ چې دې ځان کلک بیا به انشاءالله خوشحالی. خدا یو ہفتہ به ځان ښه تکلیف ته نیسی چې ښه مخلی شي. او زه چې کله حج عمرې له لاړ شم، نو زه په زړه کې واما زه دې له راغلی یم چې ښه مخلی شم چې ګناهونه مې معاف شي. نو څوک دې ځای نه پاسه، څوک دې ځای نه پاسه، څوک هغه ځای کښېنه، څوک هغه ځای کښېنه، یو ځای نه پاسم بل ځای کینم، بل ځای نه پاسم بل ځای کینم، دا نو هم چې زه څوک یم زه څوک یم. نو بیا سړی په خپله باندې عادت شي، او بیا به چې موږ دې شړونو ته به نه ځي، بیا به داسې عادت شي، خو ځان به تکلیف ته نیسی. موږ دلته د کلي والاوم ښه خدمت کوي، خواو شاکلو والاوم کوي، لنګر کې موږ کسان دې رګو د خپل طاقت مطابق، مدرسہ کیوں دے رکھو زمن سے باقاعدہ دا سے سا دا چاندو سسٹم ام نیشتے چگینی نو منگا او گردو او شا بی اولی او گسوگراری نازم سے بلور کی یا مال را کی زی نازم لور کم نو جسی نو اگا لگی دے زائی کے او داغی مطابق منگا کار کو کہ او سڑے وی مال خام خا ڈوڑای ام را کے او سبق با ام زائی با ام را کے نو دا بیا منگتا لگا مشکل شی او گران شی ہاں کم چی احالی ہم اخپلا و توائی بدل دیا دا یا سو رزی دا با انشاءاللہ خید خون تیری گی
نن ما د دې ځای د پاتې کېدو اصول تاسو ته وې، او سبا نه به انشاء الله مونږه د قرآن کریم د فهم او د زده کړې اصول بیانو. درس څنګه ختم شي نو تاسو به خپلو خپلو ځایونو ته ځئ. که مېلمانه نوي کسان راغلي د هغوی به تشکیل کوي امیر صاحب دي، هغوی به خپلو ځایونو ته لیږي. کارم شروع دی نو دل دې اسې مکې نه دعا کوي چې الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وعلى ال سيدنا. دعا کوي چې زمونږه د دې درس ثواب او اجر الله حضرت شیخ القرآن او داغه مرګرو ته ورسوي. الله دې زمونږ د خلې نه د قرآن او د سنت مطابق کلمات وباسي، او دا دی الله زما او استاسو ذریعہ د نجات او د خلاصونو ګرځي. زموږ چې سوره مشران کشران وفات شوی دی، دعا وکي چې الله ټول له جنت الفردوس ورکی او الله یې ګناہوں معاف کی. سب بیماران دی زمونږه استاد حضرت مولانا غلام حبیب صاحب هم بیمار دی، نور بیماران دی، دعا وکي چې الله ټول له شفای کامل ورکی، اللہ والا صحت ورکی و اللہ روغ رمٹ کی. کمزائی کی چھتا قرآن کریم درسونا شروع دی، اللہ داغے ٹولو امدادو کی. سورة طلباء چھتا درسونو کی شرکت کی، اللہ دا ٹولو سینے دا قرآن او سنت دا ذکر دا پارا کولاو کی. سوک چھتا قرآن درسونا کی، اللہ دا داغے پا علم کے نورم برکتو آچے، و اللہ داغے نا دا قرآن او سنت خزمت والی. اللہ دا داغے درسونو داغا درسگاہونو او داغا مدرسو حفاظتو کی، چکمو کہ دا قرآن او سنت درسو نکی گی. اللہ دے زمان دا درس پا خطر اکا باندے سر تورا سی، اللہ دے من دا ہر کسما شرونو فسادونو نو ساتی، کس غلطا ہے زمان نشوی اللہ دے من دا معاف کی، اللہ دے زمان طولو گناہونا معاف کی. اللہ دے اگا خلقو لڈیر اجر او خیر ور کی چاچ دا قرآن کریم پا دے درسنوں کے پہ ابتدا کی مرگرتیا کڑے دا، شمولیتوں نے کڑی دی، تعاون کڑے دے. کم خلق چھ دے زائے سارا تعاون کئی، مرگرتیا کئی، دے زائے سارا مینہ کئی، اللہ تا تا معلوم دی تا دا غی سارا مینہ ہو کے، اللہ دا غی پا معلوم کے بچو کے دیر خیر و برکتو نوا چھے. دا چا اولاد نہیں، اللہ دے والا نیکان صالحان زامنور کی، اللہ دی کورونا آباد کی. دا چا اولادی اللہ دے دمور اپلار دستر گویا خون کیوں گرزائی. دا مرکز چدا دا قرآن و سنت مرکز دے، اللہ دے دا ہمیشہ دا پارا پا قرآن و سنت باندے آباد لری، اللہ دے زمان دا نسل نا آباد ساتی. اللہ دا دائے دا قرآن و سنت نم خالی کے اعتبا دے کہ ہمیشہ دا قرآن و سنت خدمت گاران پیدا کی. اللہ دے زمان گا گناہوں نا معاف کی، او اللہ دے زمان ناغا عامال سرگن کی چیز زمان رب پہ زمان رضا شی. سوک چھ دے زائی کی خدمت کئی، اللہ تاغی لنورم طاقت و توفیق ورکے، و تاغی نا دے زائی خدمت والے کم طلباء عوام نارینا زنانا چھا دے زائی تا دا قرآن کریم دا زدکڑ دا پار رازی، اللہ دا غی طول گناہونا معاف کے، او اللہ دا غی سینے دا غی زرونا دا غی دماغ دا قرآن و سنت دا ملغلرونا ڈکے، و اللہ آغی لڈیر خیر و نور کے. وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلی و صحیب اجمعین. گورئی دا زناناو دا پارا مستقلہ امیرہ کما چھ دا مخ کے نوا دا واصل خان لالا بچائے، نو آغا با امیرہی او نائب امیرہ، آغا با دا عبید کور والا، آغا با نائب امیرہی. تاسو خیال ساتھ ہی